د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ به وی د زده کړې په کور کې خپرونې ته په خیر راغلی. نن ورځ د یولسم ټولګي د مضمونونو نوبات دی. د یولسم سنف د ریاضي په مضمون کې نن په هایپربولا باندې خبرې کوو. هایپربولا لومړی هایپربولا تعریف کوو. تعریف یې داسې کېږي د هایپربولا چې په یوه مستوي کې د هغو ټولو نقطو هندسي محل چې د دوه ځای پر ځای یا ثابتو نقطو څخه یې د فاصلو تفاضل مساوي اوږدوالی ولري عبارت له هایپربولا څخه دی. تعریف داسې وشولو چې په یوه مستوي کې د هغو ټولو نقطو هندسي محل چې د دوه ځای پر ځای ټکو څخه یې د فاصلو تفاضل د یوه ثابت اوږدوالي سره مساوي وي یا د فاصلو تفاضل یو ثابت اوږدوالی وي له هایپربولا څخه عبارت دی. دې تعریف ته په دې شکل کې لږ وضاحت ورکوو. د مستوي پر مخ داسې نقطې پیدا کوو چې د هغوی د فاصلو دلته دوی ثابتې نقطې په نظر کې ونیسئ. دا د وضعیه کمیاتو سیستم باندې دوه ثابتې نقطې دي، یو اپ دی او بل څه شی دی، اپ زبر دی. داسې نقطې په پام کې نیسو. دلته د هایپربولا منحني که څه هم دا د تعریف د شرایطو سره سم رسم کېږي، که موږ یې داسې مخکې نه په نظر کې ورته ونیسو، فرض کړئ دا د هایپربولا دوه څانګې یا شاخونه دي. د هایپربولا پر مخ باندې فرض کړئ یوه نقطه مو دلته وټاکله، ام یوه نقطه ده، دغې پاسې دې ټکي ته ای زبر وایو دې راسته او دې ته ای وایو. د هایپربولا پر مخ باندې چې کومې نقطې پرتې دي یا واقع دي، د دغه ام د نقطې فاصله له اپ زبر څخه او د ام فاصله له اپ څخه که دغه فاصلې سره تفاضل شي، کومې فاصلې؟ ام اپ زبر منفی ام اپ. د دغو دوو فاصلو تفاضل باید مساوي له ای زبر سره شي، یا دوه ای سره، یا که ای زبر ورته ووایو، د ای زبر له اوږدوالي سره باید د دغو فاصلو تفاضل مساوي شي. یا فرضاً ام نقطه بله نقطه دلته ټاکو، د پی په نوم یوه نقطه ده، د پی د نقطې فاصله د اپ نه او د پی د نقطې فاصله د اپ زبر نه، یعنی پی اپ دغه واټن من پی پی اپ زبر دغه فاصلې که سره تفریق شي، حاصل د تفریق باید له ای زبر سره مساوي شي. پی اپ او پی اپ زبر د دغو نقطو فاصلو تفاضل به د ای زبر له اوږدوالي سره څنګه کېږي، له دې سره باید مساوي شي. په دې شرایطو باندې چې کوم منحني رسم کېږي هغې ته هایپربولا ویل کېږي. نو د په یوه مستوي کې د هغو ټولو نقطو هندسي محل چې د دوه ثابتو یا ځای پر ځای نقطو څخه یې د فاصلو تفاضل یو ثابت اوږدوالي سره مساوي وي له هایپربولا څخه عبارت دی. په تعریف کې مو دوه ثابت یا مستقر یا ځای پر ځای نقطو نوم واخیستلو. ثابتې نقطې چې په شکل کې په اپ زبر سره
خودل شوی دی دا ثابت نکتې دی او دغه ثابت نکتې د څه په نامه یادیږي دیتا د هایپربولا محراکونه وایي ثابت نکتې د هایپربولا د محراکونو په نامه یادیږي او ثابت اوږدوالی چې په تعریب کې یادونه وشوله یعنی ای زبر دغه ثابت اوږدوالی ته چې په دوه ای سره هم ښودل کیږي دې ثابت اوږدوالی ته د هایپربولا متقاطع محور وایي په تعریب کې مو چې دوه ثابت نقطو هغه دوه ثابت نقطې د هایپربولا د محراکونو په نوم یادوي چې اپ او اپ زبر سره خودل کیگی او ثابت واټن یا ثابت اوږدوالی نوم ذکر شولو ثابت اوږدوالی دغه ای زبر فاصله خی چې دغه فاصله د دوه ای سره مساوی ده ثابت ای زبر فاصله چې دا ده مساوی په دوه ای سره ده دا د هایپربولا تعریب شولو پیژندنی بل رازو د هایپربولا ځینې مهم ټکي په هایپربولا کې بیلابیل ټکي موجود دي هر هایپربولا چې دی دوه تناظري محورونه لري هر هایپربولا دغه جزئیات لري دوه تناظري محورونه لري دوه محراکونه لري چالور راسونه لري چالور راسونه په هایپربولا کې شتون لري په همدې ترتیب یو مرکز لري هایپربولا یو مرکز لري دوه هادي یا موجي خطونه لري دوه هادي یا موجي خطونه په هایپربولا کې شتون لري او دوه مجانبونه لري دوه مجانبونه لري دا هغه جزئیات یا مهم ټکي دي چې په هایپربولا کې شته او د هایپربولا د معادلو په پیدا کولو کې باید په نظر کې د مثالونو په حلولو کې باید پام کې ونیول شي هر هایپربولا دوه تناظري محورونه دوه محراکونه څلور راسونه یو مرکز دوه هادي یا موجي خطونه او دوه مجانبونه لري دا بیل بیل تعریف او دا بعض جزئیات بیا د هایپربولا د معادلې تر پیژندګلوۍ وروسته تعریف شي اول راځو یو څه مهمو جزئیاتو ته یې اول د هایپربولا تناظري محورونه څه ته وایي په هایپربولا کې لکه تناظري محور نوم نه معلومیږي تناظري محور دا معنی چې دغسې کرښې یا خطونه یا محورونه چې یوه هایپربولا په دوو متناظرو یا مساوي برخو باندې جلا کې په دوو متناظرو یا مساوي برخو وویشي هغه یو تناظري محور بلل کیږي د هایپربولا تناظري محورونه څو دي دوه دي دوه تناظري محورونه په هایپربولا کې وجود لري یو یې متقاطع محور دی په مختلفو نومونو باندې یادوي متقاطع محور ورته وایي محراکي محور ورته وایي بعضو کتابونو کې د حقیقي محور په نوم یې هم یاد کړی دی متقاطع محور محراکي محور یا حقیقي محور دا هغه محور ته ویل کیږي چې د هایپربولا له محراکونو څخه تیریږي یا هغه محور ته ویل کیږي چې د هایپربولا د راسونو او محراکونو څخه تیر شي یا محراکونو محراکونه ورباندې پراته وي پرس که یو هایپربولا دلته په نظر کې نیسو دا د هایپربولا یوه غوښه شاخه په نظر کې نیسو او دې ځای کې د هایپربولا دویمه شاخه ده دغه محور ته که دې ټکي ته ایزابر ووایو او دې نقطې ته ای وویل شي ایزابر اوږدوالي ته څه ویل کیږي ایزابر فاصلې ته یا دغه اوږدوالي ته د هایپربولا متقاطع محور ویل کیږي
دا متقاطی یا محور متقاطی زکه ورته وای چې هایپربولای د ای او ایزابر په نقطو کې قطع کړای دی او محراکی زکه چاندغه محور چې دی داله د هایپربولا د محراکونو څخه تیریږي ای ایزابر اوګدوالی تا ای ایزابر د ای ایزابر ټول اوګدواله امغه د بیزوی پوشان په دوا ایس رخدل کیږي دیتا متقاطی محور وایي بل کوم محور دی بل هغه محور دی چې په متقاطی محور باندې دا د تنصیب پر ټکی کې عمود وي هغه محور چې د هایپربولا پر متقاطی محور باندې د تنصیب په نقطه کې دغه او د تنصیب نقطه وښایي په دې کې عمود وي دغه ته که بیو وایو دې نقطې ته او لاندې نقطې ته بیزبر وویل شي بی بیزبر ته د هایپربولا څه ویل کیږي دې ته بیا مزدوج محور وایي یو خو متقاطی محور شو دویم یې څه شی دی مزدوج محور یا غیر محراکی محور غیر محراکی محور یا غیر حقیقی محور غیر محراکی زکه ده چې دا له محراکونو څخه تیرېدلی نشي په بی بی زبر باندې ښودل کیږي او د بی بی زبر ټول اوږدوالی دوه بی دی دې ته د هایپربولا مزدوج محور کانجوګیټ یا مزدوج محور وایي کانجوګیټ اکسس یا مزدوج محور په نامه یادوي یا بعض کتابونو کې ورته غیر محراکی او غیر حقیقی محور هم ویل کیږي دغه بی بی زبر او ای ای زبر خپلو منځو کې اړیکه سره لري بل محراکونه دي محراکونه دوی ثابت نکتې دي چې همیشه د هایپربولا پر متقاطی یا محراکی محور باندې منطبق وي په اپ اپ زبر سره خودل کیږي او د محراکونو ترمنځ فاصله د بیضوي په شان باندې مساوي له دوه سی سره وي د هایپربولا د محراکونو ترمنځ مسافه یا فاصله په څه شي باندې خودل کیږي اپ اپ زبر دغه فاصله په دوه سی سره خودل کیږي ټول اوږدوالی دوه سی دی دا د هایپربولا تنازوري محورونه دوه شول متقاطع محور دی ای ای زبر ټول اوږدوالی په دوه ای ښیو او بلې مزدوج محور دی یا غیر محراکی محور دی بی بی زبر دا تنازوري محورونه شول ځکه پارابولای په دوه مساوي برخو ویشي که بی بی زبر وګورئ دا تنازوري محور دی ځکه هایپربولای په دوه مساوي برخو ویشتل دغه د ښي طرف شاخه او د کیڼ لوري شاخه دا سره مساوي دي او که دغه ای ای زبر وښیي دې هم دواړه داسې عرضن دې ته کله کله عرضي محور هم وایي کوم محور ته دغه متقاطی محور ته بعضو کتابونو کې عرضي محور یا ورته ترانسورس عرضي محور په نامه باندې هم یادوي ځکه هایپربولای عرضن د عرض په امتداد باندې یا د عرض په اوږدو کې په دوو مساوي برخو باندې ویشلې دي محراکونه وشول بل په هایپربولا کې مرکز دی مرکز څه ته ویل کیږي دا د هایپربولا د متقاطی محور او مزدوج محورونو د تقاطع ټکی ته د هایپربولا مرکز ویل کیږي د متقاطی محور او مزدوج محور د تقاطع ټکی ته د هایپربولا څه ویل کیږي مرکز ورته ویل کیږي په هایپربولا کې یو مرکز شتون لري بل راسونه دي د هایپربولا راسونه په هایپربولا کې څلور راسونه وجود لري هایپربولا څو راسونه لري څلور راسونه لري یو ای ایزابر دي ای ایزابر یعنی د متقاطی محور انجامونه د متقاطی محور انجامونو ته حقیقی راسونه ویل کیږي د متقاطی محور انجامونو ته حقیقی راسونه ویل کیږي چې په ای ایزابر سره خودل کیږي او بلې بی بی زبر دی بی بی زبر څه شی دی دا د مزدوج محور د مزدوج محور انجامونو ته
د مزدوج محور انجامونو ته غیر حقیقی راسونه ویل کیږي. د مزدوج محور انجامونه چې دی بی او بی زبر دی ته څه ویل کیږي؟ دی ته غیر حقیقی راسونه وایي. یعنی لاند په هایپربولا کې څلور راسونه موجود دی، ای زبر او بی بی زبر، دا راسونه دي. بل په هایپربولا کې د کوترونو او د محراکونو او محورونو په منځ کې اړیکه ده، لکه بیضوي کې موږ یوه اړیکه ویلې وه چې ای مرابا مساوي کیږي. په بیضوي کې داسې وه، دا اړیکه ډیره مهمه ده، دا په بیضوي کې وه، دا دې په خاطر سرب کې غلط نه شي. په بیضوي کې اړیکه د ای بی سي په منځ کې داسې وه چې ای مرابا مساوي کیږي بی مرابا جمع سی مرابا. خو ولې په هایپربولا کې، په هایپربولا کې بیا دغه اړیکه بدلون کوي؟ په هایپربولا کې داسې اړیکه وجود لري چې سی مرابا مساوي کیږي له ای مرابا جمع بی مرابا سره. په هایپربولا کې سی مرابا مساوي کیږي له ای مرابا جمع بی مرابا سره. دا د هایپربولا، په هایپربولا کې د ای بی سي په منځ کې اړیکه ده. دغه اړیکه بیا په راتلونکي یوه ساعت کې انشاءالله ثبوت کوو، ځکه اکثره ښوونکي او زده کوونکي د دغې اړیکې د ثبوت ډیره غوښتنه کوي، ځکه په کتابونو کې اکثره دا د هایپربولا د سي مرابا دغه اړیکې ثبوت نشته دی. خو د دې اړیکې ثبوت موږ ترسره کړی دی، بیا په راتلونکي ساعت کې انشاءالله د دې ثبوت بیا وړاندې کوو. هغه د بیضوي ثبوت په اکثرو کتابونو کې پیدا کیږي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځای پورې و. ګرانو زده کوونکو، د فزیک په مضمون کې نن ورځ د تیر درس په ادامه باندې د قوې په تجزیه باندې او مثالونو باندې خبرې کوو. د قوې تجزیه کول، د قوې تجزیه کول څنګه ترسره کولی شو؟ تیر ساعت کې مې درس د قوې د تجزیه په مورد باندې ښودلی و، نن صرف په مثالونو باندې کار کوو. یوه قوه کولی شو چې په دوه مرکبو باندې، افقي او عمودي مرکبو باندې تجزیه کوي. محصله قوه او د دغې محصلې قوې زاویه چې د اکس د محور له مثبت لوري سره یې جوړه کړې وي، دا درکولی کیږي. لکه مثال یا یوه بیلګه په پام کې نیسو. اپ مساوي اتیا نیوټن دی، اپ مساوي اتیا نیوټن. محصله قوه په مرکبو تجزیه کړی، محصله قوه په مرکبو تجزیه کړی کله چې قوې د اکس د محور له مثبت لوري سره، له مثبت لوري سره دیرش درجه زاویه جوړه کړې وي. د دې اپ قوه ده اتیا نیوټنه ده، دا په دوو مرکبو باندې تجزیه کوي کله چې زاویه یې دیرش درجه وي. یعنې د قوې مرکبې څنګه پیدا کوو؟ افقي مرکبې ته که په لنډه توګه اپ اکس ووایو، اپ اکس مساوي کیږي له اپ ضرب کوساین الفا، دا یې فارمول دی. نو د اپ اکس یعنی افقي مرکبه به مساوي شي له اپ، اپ پر ځای څه لیکو؟ اتیا نیوټن ضرب کوساین الفا، الفا زاویه دیرش درجه ده، کوساین دیرش، دا مساوي کیږي له اتیا نیوټن ضرب کوساین دیرشو درجو څومره وي؟ درې د جذر لاندې تقسیم پر دوه، دا به مساوي شي اتیا چې په دوو نه تقسیم کوي څو کیږي؟ څلوېښت
زر بی دری تختی جزر نیوتن دری جزر پورا عدد ندیم دست خپلی پریگدو چلو یک زر بی دری تختی جزر نیوتن عمودی مرکبه پیدا کهو اپ وای عمودی مرکبه چی پیدا کهوی کوه با دی زاویی پو ساین کی زر باوی اپ زر بی ساین الپا لدی زایا با اپ وای مسوی شی اپ اپ کوه چمره دا اتیا نیوتن زر ساین الپا ساین دیر شو درجو دا مسوی کی گیل اتیا نیوتن ضرب ساین دیر شو ساین دیر شو درجو یو پر دوا کی گی اتیا و پو دو باندی تقسیم کی چمره کی گی چلویخ نیوتن ماسیلا کوا با چلویخ نیوتن بی مودی او پو کی مرکبی پا دی ترتیب باندی پیدا شولی یو بل مثال پو پام کی نیسون مثال داسی ده چه کلا کلا که دهشی کوی در کلی وی تاستا کوی در کولی که گی زاویا گختلی وی یای مسیلا گختلی وی چنگای پیدا کولی شه دویما بیلگا یا مثال پو نظر کی نیسو پرس که دی کوی مرکبی در کلی دی ده اف اکس کوا مسیوی ده ل چلور نیوتن سارا اپ وای مساوی دیل آتا چلویخت دی جزر لاندی نیوتن چی شای پیدا که محسلا کوا او زاویا پیدا کرده کما زاویا آغا زاویا چی محسلا کوای دی اکس دی محور لمثبت لوری سارا جوڑه بی نو محسلا چی پیدا کوای دی محسلا که پی اپ نیا پا آر باندی وخی محسلا کوا با چنگ پیدا کوای اپ اکس با مرابا که ایزا که یو پر بل امود دی اف اکس مرابا جامع اپ وای مرابا دی جزر لاندی دا مسوی کی گی لأپ ایکس اف ایکس پرزای چالور مرابا جامع اپ وای پرزای آتا چالو ایک تختی جزر مرابا دی جزر لاندی چالور چه مرابا که شپارس آتا چالو ایک تختی جزر با آتا چالو ایک چی شپارس چم آتا چالو ایک دی جزر لاندی شپارس چم آتا چالو ایک چو کی گی چالور شپیتا دی جزر لاندی چالور شپیتا مرابا جزر چم روی آتا نیوتن محسلا کوه با چم روی آتا نیوتن او آغا زاویا پیدا کهو چه محسلا کوه دی اکس دی محور ل مثبت جهت سر جوڑه وی زاویا چنگ پیدا کوای زاوی لپار دا پار مول رو چه تانجانت الپا مسوی کی گی ل تانجانت الپا مسوی کی گی اپ وای پر اپ اکس داو مسوی شی اپ وای اپ وای پر زای چوالی کای آتا چلویک دی جزر لاندی نیوتن او اپ اکس پر زای چلور نیوتن نیوتن لنیوتن سر ختمی گی آتا چلویخت دا سیلی کچه دره زر بی شپارس دی جزر لاندی آتا چلویخت متجزیه کرد دره زر بی شپارس برت آتا چلویخت کی گی پا مخرج که چلور خپل ولی کی دا مسوی کی گی اوز پا سورت که دی هاری و بیل بیل جزر نیول کی گی شپارس و جزر با بحر شی شپارس و مرابا جزر چلور زر دره دی جزر لاندی پا مخرج که چلور لرو چلور با چلور سر خاتم شی دره تختی جزر دره تختی جزر چه ششوالو دا تانجانت الپا خیی یعنی تانجانت الپا مسوی دره تختی جزر شو اوس اغا کما زاویه ده چه تانجانت دره تختی جزر وی اغا زاویه یا بعض کتابونو که دستی وی که چه ارک ده تانجانت دره تختی جزر دا خبره چه اغا زاویه چه تانجانت دره تختی جزر دستی هم لیکی یا که دا شکل نوی تاسوی لند یاد که یعنی دا دامانه چه الپای و دستی زاویه ده چه تانجانت دره تختی جزر سر مسوی ده نو اغا زاویه چه تانجانت دره تختی جزر وی اغا شپیته درجه ده نو ماسیلا کواتا نیوتانا دا او زاویا باید اکس تی مثبت جهت سر تومر جوڑ کردی وی شپیت درجی گران از دکون کو باید دیر تکی تمو پی کردی چه کلا کلا که دایشی چه دیوی کووی یو کوای در کردی وی یا امودی وی دا کوا او یا هم کوه او پوکی وی فرض که یوه کوه در کرده دا مرکبی غختلی وی فرض که یوه کوه
اپوکی ډول عمل کوي یو کووی د ایکس په محور داسې اپوکی عمل کړی یعنی د ایکس له محور سره د کوې زاویه څومره وي صفر وي کچیرې محاصله کوا د ایکس په محور باندې منطبق وي یا په اپوکی ډول عمل کړی وي یا په صفر درجه زاویه باندې عمل کړی وي زاویه د ایکس له محور سره صفر درجه وي نو په دې صورت کې به ما څه شی کوی په دې صورت کې به د قوې اپوکی مرکبه د قوې اپوکی مرکبه به خپله همدغې قوې اپس را مساوي وي او عمودي مرکبه به یې صفر وي یعنی که چیرې یوه قوه په اپوکی ډول راکړ شوې وي د قوې ویکتور د اکس پر محور باندې منطبق وي یا زاویه صفر ښودلې وي یا یې ویلي وي چې قوه په اپوکي توګه عمل کوي نو د قوې اپوکي مرکبه خپله همدغه محصله قوه ده پر محصله قوه دیرش نیوټنه ده اپوکي مرکبه یې دیرش نیوټنه ده او عمودي مرکبه به یې صفر وي او که چیرې یوه قوه د وای پر محور باندې عمل وکي یوې قوې د وای پر محور باندې اغیزه کړی وي یعنی یعنې نوي درجه زاویه جوړه کړی وي د ایکس له مثبت لوري سره زاویه نوي درجه وي نو په دې صورت کې چې قوه عمودن اغیزه وکړي بیا به عمودي مرکبه یعنی اپ وای دا به د خپلې قوې اپ سره مساوي کوی او اپوکي مرکبه اپ ایکس اپوکی مرکبه به یې صفر کوی هغه همغه د صفر زاویې او د نوي درجو ساین او کوساین ورته په نظر کې ونیسه هغې نه هم پیدا کولی شئ د بېلګې په توګه یو مثال یو سوال چې کانکور په فرمونو کې زیات راولي داسې یوه بېلګه ده چې دلته لیکم مثال یوه پیشو پو عمودی ډول یوه پیشو په عمودی ډول 15 متره ونې ته پورته کیږي 15 متره ونې ته پورته کیږي د وهل شوې فاصلې اپوکي او عمودي مرکبه پیدا کړی اپوکی او عمودی مرکبه پیدا کړی وینې ونه عمودن د کنه پارس کې داسې یوه ونه شوله 15 متره جګوالي پورې یوه پیشو پورته کیږي نو دا دلته دا وهل شوې فاصله په عمود ډول وهل شوله د وای پر محور باندې څومره 15 متره نو د دې اپوکي هغې چې پیدا کوئ مرکبه یې چې پیدا کوئ که اپوکي په وهل شوې فاصله په څه شي باندې وښیو په اکس باندې وینئ کله چې پیشو په عمود ډول پورته شوله نو اپوکي فاصله یا د اکس مرکبه یې څومره شوله دا صفر شوله ځکه په اپوکي ډول دغسې پیشو حرکت نه دی ترسره کړی د وای پر محور باندې چې یوه فاصله راشي نو د اکس محور ورته صفر شو او عمودي وهل شوې فاصله به یې څومره وي عمودي وهل شوې فاصله یې همدغه فاصله چې دا څومره مونږ ته راکړې ده یعنې د دې وهل شوې فاصلې عمودي مرکبه به همدغه 15 متره وي او اپوکی و هل شوی فاصله به صفر وي اپوکی و هل شوی واټن صفر دی او عمودی و هل شوی فاصله به څومره وي هغه 15 متره وي نو دې مثال ته مو باید فکر وي بل دا تر دې ځایه د قوو د تجزیې په اړه پوه شولو بل بحث چې دی د څو قوو د محصلې الجبری محاسبه باندې خبرې کوو د څو قوو د محصلې الجبری محاسبه یعنی که چیرې قوې زیاتې وي څو قوې ولرو د هغوی محاصله به په الجبری توګه باندې څنګه پیدا کوو که چیرې قوې دوه وي دوو قوو لپاره خو همغه فارمول مونږ لرو چې مخکې مو مطلقي قوو کې پېژندلی و که موازي قوې وي هم جهت مخالف الجهت وي د هغې فارمولونه وشول څو قوو نه مطلب دا دی چې یعنې د قوو شمیر له دوو څخه زیات وي
du coup شمیر له دو څخه زیات وي درې قوې وي څلور پنځه قوې وي د دوی محصله به څنګه پیدا کوئ د دې محصلې د پیدا کولو لپاره به دغه مرحلې مخته بیایئ الف اوله مرحله دا ده چې ټولې قوې باید د وضعیه کمیاتو په سیستم کې په نظر کې ونیول شي ټولې قوې به د وضعیه کمیاتو په سیستم کې رسم که یا کیدای شي سوال کې تیار شکل درکړی وي او دا شکل یې مخکې له مخکې نه د وضعیه کمیاتو په سیستم کې درکړی وي نو یو کار دا ده چې ټولې قوې به راواخلئ د وضعیه کمیاتو په سیستم کې به یې رسم کوي ب د ټولو قوو افقي مرکبې پیدا کوو د ټولو قوو افقي مرکبې پیدا کوو او بیا یې په الجبري ډول جمع کوو د ټولو قوو افقي مرکبې به پیدا کړي او په الجبري توګه به یې سره جمع کړي لکه دا فرضاً د وضعیه کمیاتو سیستم د ایکس محور دی دا د وای محور شو فرضاً یوه قوه دلته لرو اپی او بله د اپ دوه قوه په دې ځای کې لرو دلته د اپ درې قوه ده مختلفې قوې د هرې قوې به زاویې به هم درکړې مثال اپ یو قوې د ایکس محور سره الفا یو زاویه جوړه کړې اپ دوه قوه د زاویه د ایکس محور سره د مثبت لوري سره نیولی کېږي اپ دوه قوې زاویه الفا دوه ده اپ درې قوه د ایکس محور سره الفا درې ده زاویې قوې دا به یې درکړې وي د ټولو قوو به افقي مرکبې پیدا کړې فرض کړئ د اولې قوې افقي مرکبه اپ یو ایکس اپ یو ایکس چې پیدا کوئ څه به وکړئ د اپ یو قوه به ضرب کړئ په کوساین الفا یو کې اپ دوه ایکس مساوي کېږي له اپ دوه ضرب کوساین الفا دوه اپ درې ایکس مساوي کېږي له اپ درې ضرب کوساین الفا درې په همدې ترتیب باندې دا ټولې قوې به پیما د هرې قوې افقي مرکبه به پیدا کړئ او بیا به یې په خپلو منځو کې سره جمع کړئ یعنې اپ یو ایکس جمع اپ دوه ایکس جمع اپ درې ایکس تر اپ ان پورې دا به جمع کړئ دغې مجموعې ته څه ووایو دې ته سیګما اپ آر ایکس وایو سیگما اف آر ایکس دی ته ووایئ دا دویمه مرحله وشوله جیم دریم پړاو کې به څه وکړئ د ټولو قواوو عمودي مرکبې پیدا کوو د ټولو قوو عمودي مرکبې پیدا کوو او بیا یې په الجبري ډول سره جمع کوو د هرې عمودي مرکبه چې پیدا کوئ قوه به د قوې چې کومه زاویه ایکس محور سره جوړه کړې د همغې زاویې په ساین کې به ضربوئ یعنی اپ یو وای پیدا کوو اپ یو وای مساوي کېږي اپ یو ضرب ساین الفا یو اپ دوه وای مساوي کېږي له اپ دوه ضرب ساین الفا دوه اپ درې وای مساوي کېږي له اپ درې ضرب ساین الفا درې دا به هم د ټولو قوو عمودي مرکبې به پیدا کړئ او خپلو منځو کې به یې سره جمع کړئ څه شی اپ یو وای اپ دوه وای اپ درې وای دا به ټول سره جمع کړئ او مجموعه یې په سیګما اپ آر وای باندې وښیئ سیګما اف آر وای سیګما اف آر ایکس دا عمودي افقي مرکبې پیدا شولې په څلورم حالت کې به څه وکړئ څلورمه مرحله کې به محصله قوه او د دغې محصلې قوې جهت به پیدا کړئ محصله قوه به څنګه که د دغو ټولو قوو محصلې ته عمومي محصلې ته اپ آر ووایو اپ آر د ټولو قواو د ټولو راکړل شوو قواو عمومي محصله وي نو دا مساوي کېږي دغه افقي مرکبو چې کومه مجموعه ده دغه اپ آر ایکس یا سیګما اف آر ایکس دا به راواخلئ مربع بیکئ سیګما اف آر ایکس مربع جمع سیګما اف آر وای دا به هم
کول مربع کای او د جزر لاندې بي ونيسي په کتاب کې دي دا کله غلطي کړې په اثر باندې مربع مربع نه دي وسره لیکل او سره شته دي به وسره ولي کې پیر کې د څوکو د عنوان چې وګوري په اخره کې یعنی د هرې کوې او پوکي مرکبه دا مربع کو امو د سره جمع کو جزر نيسو اې دي نه باندې ټولو کوو عمومي مسئله پیدا شو کبي زاویه پیدا کوي یعنی دا ټولو کوې مو جمع کړې و عمومي کوا سره اوس د عمومي کوا به کوم لوري ته مون پوځي کنه سیستم کې رسمو کزاویه پیدا کوي پارس کوي دغه د اف ار کوا چې ایکس محور سره کومه زاویه جوړوي هغه زاویه ک په الفا ار باندې وخیو تانجانت الفا ار مساوي کیږي ل تانجانت الفا ار مساوي کیږي دغه سیګما اف ار وای برواخلی د دې عمودي مرکبو مجموعه دا په سیګما اف ار ایکس باندې ووي شي اې دین او بیا تانجانت له مخې بیا کولای شي چې هغه زاویه یا د ماسیلا کوي کوم لور یا جهت چې دی دا پیدا کوي نو دغه څلور پړاوونه اوله کې به ټولې کوي د وضعیه کمیاتو سیستم ته یوړل شي یا اکثره سوالونو کې تیار دی وضعیه کمیات سیستم کې درکړی وي دویم ته کار دا ده چې د ټولو کوو او پوکي مرکبې به پیدا کوي او خپلو کې به سره جمع کوي حاصل د جمع به پیدا کوي دریمه مرحله کې به د ټولو قواو عمودي مرکبې پیدا کوي او د جمع حاصل به پیدا کوي الجبري ډول علامو ته په کتلو د بعضې مرکبې کیدای شي مثبت وي بعضې منفي وي یعنې به پکې صفر شي دا ټول علامو ته په کتلو سره جمع کوي په اخره کې به دا او پوکی مرکبو کومه مجموعه چې دا به مربع کوي جمع د عمودي مرکبو کومه مجموعه چې دا به مربع کوي جزر ونیسي دینه ماسیله کواسي لیږي او د زاویې لپاره د عمودي مرکبو کومه مجموعه چې لاسته راغلي هغه د اپوکي مرکبو په مجموعه باندې تقسیم کوي دینه هغه د مطلوبې زاویې تانجانت لاسته راځي بیا د مثلثاتي جدولو ساینټیفیک یا داسې د مشهورو زاویو څخه کولی شي چې هغه زاویه یا د محصله کوي لوره یا جهت معلوم کوي په راتلونکي درس کې بیا دې برخې په مثالونو باندې کار کوو د کتاب دوه مثالونه به هم حل کوو د نن ورځې د فزیک درس تر همدې ځایه وو.